د نظام له بدلېدو سره د خلکو روزګار په ټپه ولاړ دی او خلک له دې وضعیت ستړي شوي دي. خلک وایي یو شمېر کورنۍ د خپلو ماشومانو پلورلو ته اړ شوي دي او ځینې یاړ دي چې په سختو ګواښونکو لارو بهرنیو هیوادونو ته لاړ شي. دا لسګاډي چلوونکي وایي د ټولې ورځې په کار خپلو ماشومانو ته وچه ډوډۍ هم نشي برابرولی. خلک مجبور شوي او کب ډوډۍ ته نبقه پیدا کړي، حتی دې ته مجبور شوي چې خپل ماشومان خرڅ کړي او کب ډوډۍ ځانته پیدا کړي. زمنده کراچۍ ده، دا درېیم ورځ دوه دوه سوه روپۍ زه خپله تاوان کوم، دا انګور راوړم، دا د کومه کېږي کار مې بس سره شتم نه، بس پر مو شپېته ګټې دي هغه مې خوړلي، پاک یو روپۍ نه ورا سره چرته همداسې وضعیت روان نو ډیری ځوانان لکه څنګه چې د وطن د فرار په حالت کې دي، همداسې به نور ځوانان هم د وطن د فرار په حالت کې. په ننګرهار کې یوازې د کار نشتون نه دی چې د خلکو ژوند ننګوي، تر څنګه یې د خوراکي توکو لوړې بیې هغه څه دي چې اچاره خلک یې د لوږې له ګواښ سره مخ کړي دي. دوی وایي مسؤلین د حل لارې ولټوي چې د توکو بیې کنټرول شي. شروالۍ د خوانه د نرخونو هیڅ معلومات نشته، نه ورپس شروالۍ والا راځي نه پوښتنه شته. د نوي حکومت چې راغلی شروالۍ والا هیڅ داسې اقدام نه دی ښودلی چې یو دوکاندار ته یا یو تجار ته ورشي چې ولې روره اوس دوړو لوګوره غوړو لوګوره ورسته بولي همداسې نرخونه په خپل سر جګي. د ننګرهار خاروالۍ مرستیال غپورزی وایي هټیوالو ته یې نرخنامې ورکړي دي او څار هم ترې کوي، خو په ولسونو غږ کوي چې په دې برخه کې ورسره همکاري وکړي. غپورزی همدارنګه وایي دوه ډوله نرخونه لري چې یو یې د دوی د کنټروله بهر دی او د ډالرو په لوړېدو او ټیټېدو پورې تړاو لري چې تر ډېره په بازار کې همدا نرخ لوړ دی او خلک ترې شکایت کوي. مختلفو تجارانو سره موږ ناستې هم کړې دي چې څنګه وکولی شو چې د اموالو نرخونه را کنټرول کړو. چې په دې کې دوه اړخه دي، یو هغه اسناب دي چې موږ د دې ځاینه نرخونه ورکوو او نرخونه ورته تعین کړي دي، بل هغه اسناب دي چې هغې ته موږ نرخونه نشو کو ورکولی ځکه هغه روزمره د ډالرو د مختلفو اثارو په اساس قیمتونه. هغه نرخونه چې موږ ورکړي دي هغې نه وخت په وخت سره د دوی نه نظارت کېږي، څارنه شوې ده. خلک دې ته هم په تمه دي چې د نړیوالو بشري مرستې به په بیړني ډول افغانستان ته ورسیږي چې خلک د مړه کېدو له ګواښه وژغورل شي. سهارګل احساس، شمشاد نیوز، جلال آباد.